Assalamu alaikum, welcome to Voice of Salehana. Ron Mina Walukatunko, Mo Ashrafuddina, the Mila de Page, the Margaro Tulu, and Milano, the Agate, the Rapna Tulu, the Tulu, the Association of the Lab, Rolu, Birminghamna, or the Mia Kulkili community, Alhamdulillah, Shapiti Fog, Bonitula, Rogilidi, or after Moon's Bushwillow. Sing is Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, Imam Shirono Kishirono, Assalamu alaikum. Another after October. Then the purchase Pandra Junda or the Jumiris, the Mura British personnel, Mungushu, and come to the door with the voice of Salihana Mungushi, those part of the social support of the other. Those are those decisions of us to come. بار ریادا او ختم خلق دیر دی او او کنلا دو دوس دا مو خار مون مین روډ دی مین روډ باندې خلق دنه وزید دی او دې پارکینګ دی بار دې بل ته وڑا غون دی ویډیو جوړو ان شاء الله بخیر شي ژوند دی پله لیټر پورته شو مانه په منډه منډه بس منډه ترډې وې دغه دیواز نه مو صحیح ریکارډینګ راوونه کو او چوپکا خرچا بیا جن روزي فیس بک نه ډاکی زی نو
امید لرم چې تاسو ټول بشې او سیخه څنګه وي السلام علیکم وعلیکم السلام علیکم جی جی خیر دې کوم دې مرشد خیر دې کوم خیر دې کوم ومیدلم بنمیدی واجه او چی چکر بو یو خیر سره ها او خپل د موټی کنه لوړ دی آتا او لوړ خو تو سره بیل چکر وایو ګره انشاء الله لوړ شي کنه خیر غیره تقبل صحیح الله اوکی الله پوهه وعلیکم السلام څنګه چلته مو مرخصه مو مرخصه صحیح کنه خیر دی لایو نه لایو مل کوله له خو وغاله سوتی تو خبره بکې کومه غونې نو کا بکې سلام عيد مبارک عيد مبارک صاحب کی ٹیلیفون کا اول اوزا دو لائے بندوں میں لسٹیم تھا او ان شاء اللہ تو سر ہوگا جب بیگ آپ لگوں گا لیکن چی دو نمبر دا سے بیٹھ میں لگوں گا کیوں ضروری نہیں بھی پوچھ بھی نو ان شاء اللہ تو سر لسٹیم بعد بے لائے بلوشو تو سٹولو ٹیرے ٹیرے منا دو گونوں کی میر سے تھے اللہ پر مانا